السلام علیکم ملګرو، تاسو ګورئ محمد کینګ د افغانستان د دکاندار د ویډیو نه بعد یو بل ویډیو ډیره زیاته په تیزۍ سره چلیږي په سوشل میډیا باندې. یو دوه زنانه چې تاسو ته به په سکرین باندې ښکاري، دا یوه زنانه چې دا کپلو مپلو پسې راغلې ده دې دکاندار له، خو دې زنانه پیله دې دکاندار له پیسې ورکړلې، د 15,000 نوټ یې ورکړلو، او هغه نوټ چې دی دې زنانه څه هم خوښ نه شوه. نو هغه زنانه دې دکاندار ته وایي چې ته ماله پیسې واپس راکړه. هغه دکاندار چې دې له پیسې ورکړلې تاسو وینئ په لاس کې ورسره دي تاسو، خو د هغې پیسو نه بعد دا زنانه چې ده دا نور دوه سیزونه راواخیستله او هغه یې په لاس کې دي. وایي چې ته د دې شیزونو حساب کتاب وکړه دکاندار ته وایي. دکاندار ورله د هغې سیزونو حساب کتاب کوي، خو هغه زنانه چې کومه ده دا کوم سیزونه چې اخلي، نو دا د دکاندار ته داسې حرکات کوي چې د دکاندار نه دا خبرې هېرې شي دا کومې پیسې چې ماله راکړي دي، داسې ځان ورته ښایي راښایي. نو دکاندار چې د هغې سیزونو د هغې دوو سیزونو حساب کتاب وکړلو، نو دا جینۍ ورته وایي چې ماله حساب کتاب وکړه او ماله بقایا واپس راکړه. نو هغه دکاندار خو یې ځان ته متوجه کړی دی، هغه حرکات ورته کوي چې هغه نه د پیسو د هیرولو کوشش کوي دا جینۍ. نو تاسو هم وینئ دا جینۍ چې کوم حرکات کوي، تاسو هم وینئ په سکرین باندې د جینۍ چې کوم حرکات کوي د پیسو د هیرولو دپاره کوي. خو دې دکاندار دې جینۍ له پیسې ورکړلې، دې جینۍ له چې پیسې ورکړلې دا جینۍ دا د دکان نه ووتله. دکاندار په شک کې دی، په سوچ کې دی چې یاره دې جینۍ له خو ما یو ځل پیسې ورکړلې او اوس د بې بقایا ورکړلې دا به ګله ګوري. خو دکاندار د شک نه بعد پوره یقین رالی او هغې جینۍ پسې چې دی هغه اوس روزي د دکان نه او هغه لاړه. خو ملګرو کو دا ویډیو مو خوښ شوی، نو دا ویډیو د سره لازمی شیر کړئ چې زمونږ ورونه بادیګر لپاره هوښیار شي او په داسې زنانو باندې یقین نه کوي. که زمونږ چینل چا تر اوسه پورې سبسکرایب کړی نه وي، پلیز زمونږ چینل سبسکرایب کړئ او خواته ورسره د ګنټې نشان ضرور دباو کړئ. تر بلې ویډیو پورې مو په لوی الله سپارو. د خدای پام.